नया प्रोजेक्ट लॉन्च करना था, इन्हें पता था स्ट्राइक होगी, नाकाम होंगे, इन्होंने उसको लॉन्च किया। السلام عليكم خجي زه د اسلام آباد فریش کلب په دې خوا باندې اوس تیرېدل ما نو ومې کتل ډېر خلک راغلی د احتجاج ریکارډ کوي که نه نو ما زه به یې خپلو پښتنو سره هم شیر کوم چې د ریئل اسټیټ په لاین کې چې کومه دی نو ډېر زیات احتیاط کوئ کومه په اوس چې په ګلبرګ ګرینز کې کومه فراډ شوې ده کومه سکیم شوې ده که نه دا د بلا خلک راغلی دی احتجاج کوي چې یاره زموږ ته د انصاف میلاو شي نو کایندلی د ځمکو په باره کې د پلاټونو په باره کې د پراپرټیانو والا سره ډېر زیات په سوچ سمجھ باندې هر څه اخلی او انویسټمنټ کوئ ښه راځئ چې دا خلک در باندې وینم انہیں پتا تھا کہ اگر اسٹرائک ہوگی تو ایم او یو سائن نہیں ہوگا انہوں نے وہ ایم او یو سائن کیا انہوں نے ایک نیا پروجیکٹ لانچ کرنا تھا انہیں پتا تھا اسٹرائک ہوگی ناکام ہوں گے انہوں نے اس کو لانچ کیا انہوں نے ایک فٹ بال کے میچ کے سائن کرنے تھے وہ انہوں نے سائن کیے غرض ہمیں صرف استعمال کیا حرامیوں کی ذات یہ تمام پلاٹ انہوں نے مجھے دو نمبر طریقے سے الاٹ کیے ہر قسم کی قانون کی دھجیاں اڑائیں 25% لے کر مجھے قبضہ دیا غلط طریقے سے میرے نقشے پاس کیے